Welcome to Marwat Village Food and Life. Chirangiuji tol shayo inshallah chishabayo Allah mashallah. Auzo pahonan pizza dva pizza pahom. Dame shayani shidi maida yeast instant yeasty खमीर चे मैदा पहम बिरकू और सरा टमाटर दादा चिकन उड़का में कटता और सरा में शयान शिदी देच बेयो पिज्जा वाल सॉस जोड़ू चटनी टमाटर ना अबल चे चिकन पीस दा वाड़ में कटती आप खौरा जो ची शुरू को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दा टमाटर बसी दावल वराचू पस्तौ बे जुसर चाखिद चरणू को चावल मजदार पाफसी उबवा और वाचू आओ डकना बा पचेश दू بیا باخر چې لږ مالګه لږ یوه چمچ چینی ورچو داسې خوږ غوندې کیچپ غوندې هغه به ونه جوړو ساس دا مې بل طرف ته وږې چکن ته ور واچولې غوړو ته چې سرې سي بیا به چکن ورچوو وږه یعنې اوږه او دا را چکن پیسز ایدان راځي ما ویل چې هته مې کا چکن ټول ډېر دوه غټې پیسې جوړې کړ لارج سایز دا وګورو را مې چول بس دا به اوس پخو دا دواړه شیان به اوس پخیږي تاسو ورته ګورو او دا به اوس بیا هغه میده لمدو لاندې ډو به جوړو روټۍ به جوړو پیزې پاره یې لپاره به یو دا کټورۍ اوبه باول دوه چمچې انسټنټ ییسټ یعنې خمیر چې دا اوبه چې لږ کې ښه صحیح مکس سي او دا له چرګې اوبه وچې کړلې دا ګورو اوس په مسالې لږ کې ورچوم دا تکه بوټي مساله ده ما سره دا دا ورچوم تاسو نور ورچوای سو چې شی دا لږ اوبه دا به پخیږي او زه اوس جوړوم ډو دا هغه اوبه مې وراچولې خمیر والې لږ کې مالګه او یوه چمچ چینی دې نه به اوس موږ دا میده لاندې والا روټۍ پیزې والا یعنې ډو برابرو لږ کې دوه درې چمچې آیل زه دوه پیزې پخوم دوه باول میده وه تاسو بیا خپل مقدار مطابق ورچوو لږ لږ اوس په دا لمدو دا وګورو دا مې شپ کښلې داسې لمده کړه چې څرنګې موږ داڼه یعنې وړه لمدوو هغسې به دا داسې کښلې صفا چې ښه فلیکسیبل سي چې لچکداره और सरा दा गोरो चिकन तैयार सर टमाटर तैयार सला मेरू बासलन जूसर बांधे याना दाव गोरो दाम पे जूसर वाना ने वेच मच्छीनी आओ दा हमिद दाना जोड़ा सलेदा बराबर सलेदा तकरीबन 15 मिनट बाद दा चीज में तैयार रखता है हुकता सुवायो चे मुझे कोशिश जोड़ू बे तरीका पे यूट्यूब मा मखशे वीडियो गानो चे अपलोड करे दाव गोरो दा में ईस्ट दासी उड़काय कदुकाश को او دا شیان تیار سلل دی دوه پین دی ما سره یو خو هغه داڼې پیړو وال ده لکې وال خو دې چې به جوړو دا دوه پیړې به واچو او دا مې ورته ایښي دي ورسره تیار شیونه یو به دلته پخو په تیغ نه یوه به دې سګلې نه پخو پیزا په ګورو تاسو څرنګې ګورو مخ ته ویډیو ورسره دا مې پیړې واچولې او دې باندې مې آیل باندې ګریس کا آیل مې په ولګول لږ کې مې غوړ کړ ورته چې پیزا پورې راوځي نه ده داسې مې لږ غټه غوندې پرېږدې دې ته به یې ورواچو ته ګورو بسم الله سره دا وګورو اوس په دې چې بله پیړه پیزا روټۍ جوړه کړو دا وګورو داسې او دا پانټې سره به داسې واړه هارونو پسې وکړو ګورو چې بیا سوځي نه کښلې پخه سي داسې اوس په ساس په لګو ولول دا وګورو په دواړو مې هغه ټماټر ساس ولګاو اوس په چکن پاچو چې چکن مو پوخ کړای چکن پیس وړوکی مې چې کټ تا ګورو داسې دا وګورو مزدار مې په ولګاو ټول چې چوره ډېر چکن چیز دا چې چوره ډېر په واچه بیا مزدار لږ دا مې یوه سبزي والا جوړه کړه یوه مې صرف پیاز او دا اوس پاس چیز چې هغه کدوکش مې وه دا وګورو داسې مزدار چې چوره ډېر چیز چکن ور واچه بیا مزداري دا وګورو یوه بشدو په دې باندې ډایرکټ تیغ نه باندې پاس تیغ نه لاندې مې پری هیټ مخکې نه لږ کې 5 منټ مخکې اور بل کړی ده او سګلې لاندې ګیس آن ده دا وګورو یو مې سګلې چې چیشله په سټینډ باندې کیک غوندې
ایوه دلته ډایرکټ دا به پخیږي او تقریبا 25 سے 30 منټ په لګي 25 یا 30 منټ چې به دا دواړه پیزا تیارې سي ان شاء الله تاسو مخته ګورو دا مې ډکنه پچېشلا او ګیسونه داسې تی پسې دوړه ګورم داسې دا مې به بله ډکنه ورته واخیسته تالی پاس والا هغه روغه نه وه او دا لږ ټایم چې داسې کښلې پخېسلی دي تقریبا سټارټ سلې پخونه دا زه لږ ټایم بعد ورته رانه تقریبا 15 منټ بعد لاندې نه شي کښلې پخېسلی دي دا تیرنې والا بله به داسې د تیرنې وال سره به یو ټریک کوو ورته ګورو دا تیرنه به اوس ورته الټه کوو ګرمه تیرنه چې پاس نه پخه سي لاندې نه پخه ده اوس یې پاس نه پخو داسې ګرمه تیرنه به فول ورته ګرمه کو او ورته الټه بیا کو ادم باندې به یې لاندې نه ګیس دا وګورو دا تقریبا ډېره پخه ده خو بس لږ کې چې نوره پخه سي دا لاندې او پاس نه دواړه طرف نه دا مزداره پخه ده تقریبا 2-3 منټه دم بعد دا وګورو دا مزداره شکشلې پخه سلی ده بس ځکه ریډي ټو ایټ ته یعنې خوړنې ته تیاره ده او دا به جیروس بسم الله سره بسم الله الرحمن الرحیم دا ډېر ګرمي ده به احتیاط سره ډېر خیال سره ونه درې کوو دا وګورو فول اینډ فاینل لک ماشاءالله زبردست دواړه شي کښلې تیارې سلې ډوی زبردسته ده لاندې روټۍ مزداره ده او پاس چیز شو کښلې اولی سلی ده دا وګورو چې زه یې تشکاره کړم دا لاندې نه دا وګورو کښلې مزداره پخه او دا سو فول اینډ فاینل لک ماشاءالله زبردست بهترینې جوړې سلی دي کولډ ډرینک سره خورو اوس دا یوه لږکې ډېره پوره غټه سلی نه ده خو مزداره زبردسته ده دا ډېره زبردسته جوړه سلی ده سافټ او پوره مزداره کښلې تیاره ده دا وګورو زبردست واو ماشاءالله دوه طریقې مې ته وښولې چې څرنګه تاسو خوښه یې راسې جوړو کو اوکې جی الله حافظ جزاک الله